أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ز دالب زو د پی کے اے او سلسلور راغلی ټول ملمنو تا کم چے دلتا د عباس خان او د هلال خان په نمائندګۍ راور سیدل د جانزیب خان په مشرۍ کې او د اختر په مشرۍ کې د ټولو د زړه کومې مشکورې او ستاسو ته د زړه تل نه سلام کوم زما عزیزانو زمنګا مقصد یو داو اصل مقصد داو چې د صوباړي والا د ضلع مومند نه وباسو او په هغې کې مونږ کامیاب یو د بده مرغه د 2013 کې چې کوم شی په مونږ د پاس نه رالړه کړی دی شکر دی د لاندې نه خو نه وو ځکه چې ولاړې ثابته شوه د لاندې نه نه وګڼې نن به هم د لاندې نه وی خو د بره رالړه کړی وو نو چې د بره رالړه کړی دی نو اوس ورته دا ویم عباس به هم زما ملګری او زه به نیمه ځان لرې د هوا لار وګوري چې اسلام آباد ته ځي او راځي انشاءالله دا سړی به د مومندو پی ډی پی کې هم ګوتې نه وای او نه به یې والی شي ستاسو کارونه به تاسو ته خپل ممبران کوي او دغه ممبرانو نه به تاسو غوښتنه کوئ او یو خبره ته کوم ما به اکثر کمپین کې کوله مالیار داسې وکړې چې نوره کاته زمونږ پوره ده شکر دی خو که تاسو مونږ لږ یو دوانو نشه راکړه هغه تاسو راکړې ده چې کله د سړي نشه هم پوره وي او د زړه زور یې هم ډېر وي نو بیا خو یې پېژنې که نه چې څه عمل به ورسره کېږي ان شاء الله دا د خدای راغلی ځمکه به باید په دغه صوباړي باندې تنګوو دغه صوباړی به د دې وطن نه مور پسې تښتوو زما وروڼو په دې یو خبره ډېر خوشحاله یم په دې یو خبره ډېر خوشحاله یم چې نن هغه خلکو ته هم پته ولګېده چا چې مخکې په 2018 کې صوباړی راوستی و نن بیا غم خپه دی چې د دې بې شرمو نه خو د شرم کار ونه شو ځکه چې دوو کسو مونه پېژانده چا ول دومره ووټ هم ور نه کړ که څه ویلی دي مومندو کې نو یو سیټ خو به یې ورکړی خو داسې چلې چې هغه د شادو مثال و دې پاڼه ته مونږ هم چې دی نو سترګې داسې کړې وې چې والله که رانه وکړي د الیکشن په ورځ چې مونږ کومه سخت او جنگ کړی دی تاسو لیدلی دی او دا تاسو کړی دی مونږ نه دی کړی دا تاسو ځوانانو دی د عوامو د نن نه ثابته شوه چې په مومند قوم په ضلع مومند کې د پیټې د صوباړي ځای نشته او یو خبره بیا کومه هغه زه بس نه کوم ورکه کدی ځای کې نه خبرې را باندې پیوزل مه کوئ بیا به وروسته هم سوی اوس جانزیب ورور ته مایک ورکوم ځکه دا خبرې ما مخکې وکړلې چې دې ټولو راغلو خلکو ته زه ستړي مشي ویم په دې خاطر ما خپلې خبرې مخکې وکړلې انشاءالله زما دا خبر هلته خپل هغه زما وروره عباس ته یو شئ چې عباسه په بد تشوي او په لرې ځای ما اسیم زمان یو ناروا چه لراو بر یو افغان نوست لراو بر یو خان وادی مومن نو یو خام زل مومن که صافی هم ده او اتمان خیل هم ده این یو خام او بلکه یو خام هم نو زما به د عباس خان نه دا خواهشي چې راضي دي او زمونږ د پښتنو په قابله کې دي یو ځای شي د پښتنو خبره کوو د پښتنې کورنۍ ترون د پښتون د قبیلې د علمزي د درانه قوم مشر دی
پکار داده چی د پختنو پکابلو که روان شو د پختنو ستودی ختمی کو د پختنو مسائل ختمی او دیدانو زماغ عباس خان تا دا خبرم اونه سوائی چه گوله مومندو چه صوباری لکم شکست ور کرده ده لاغوی دا صاحبی تکری دا دا طول قبیلی سمی من دسترگی دی من با دا طول قبیلی پاسمان دا پختنو خبرکو پیچم لیکی دینا منم